دا محکمه زراعت شعبه توسیع مندن اگریکلچر سپروایزر فضل امین ساکن ناوګه د اووه دېرش کاله ملازمت وروستو په 60 ساله ریټایر شو. د محکمه زراعت شعبه توسیع سرکل ناوګه ملګرو د هغوی د ریټایرمنټ په سلسله کې په ناوګه آفس کې د الودایي تقریب تابعا کړې وه. په تقریب کې اگریکلچر آفیسر فضل ربی، اگریکلچر سپروایزر ثابت شاه، فیلډ اسسټنټ مراد ګل، رشید احمد، بخسید شاه، بهار علي، شیرزمان د ماډل فارم سروسز سنټر مندن صدر امیر علی خان، سابقہ صدر سید شمشیر باچا، ناظم ناوگیٹو، سید محبوب باچا، ریٹائرڈ پرنسپل سیراج خان، دا فضل امین رشتہ دارو شمس الامین و نورو شرکت کڑیو. راغلی مشرانو فضل امین تا دا گلونو خارون واچول ورطه تخپے پیش کڑی. تقریب دا حتاف فوح امیر علی خان، سید شمشیر باچا، ثابت شاہ، سیراج خان او سید محبوب باچا اوئی. چنند زراتو محکمہ دیو محنتی ایماندار او فرسشناس اپسرنا محروم شوا چی کمی بای پا مدو کی پورا نشی. خاوی اوئی چی فضل امین دا خپل جون کیمتی و دی اشکالا دا زمیدار و حدمت وکو او دا خپلو تجربو پا برکتی تاصل مندن زمیدار دا روایتی زمیدارین رویستل او د زراعتو نوې تجربې ورته وښودې. هغوی وویل چې زموږ امید دی چې فضل امین به د ریټایرمنټ نه پس هم په محکمې زراعت کې د زمیندارو ستونزې حل کوي او د جونیئر سټاف سره به تعاون کوي. په دې موقعه د فضل امین فرزند سابقه یوت کونسلر شمس الامین وویل چې زموږ دپاره د فخر او اعزاز خبره ده چې زموږ والد صاحب د زمیندارو په هر ډول خدمت کړی. هغوی وویل چې زموږ والد صاحب خپله ډیوټي ښه په ایمانداری کړې او که بیا هم محکمې زراعت ته ضرورت شو نه حاضر بوی. تقریب ته د هتاب په وخت سپروایزر فضل امین وویل چې زه په دومره ښه پروګرام د خپل سټاف د ملګرو مشکور یم. هغوی وویل چې زه د ډایرکټر جنرل جان محمد، ضلعي ډایرکټر ډاکټر عدالت خان او ډیپټي ډایرکټر سیدالحق صاحب هم مشکور یم چې وخت په وخت یې زما رهنمایي کړې. یاد دې وي چې فضل امین په کال 1984 کې په محکمې زراعت کې د فیلډ اسسټنټ په پوسټ بوتی شوی و او نن اووه دېرش کاله پس د اګریکلچر سپروایزر په پوسټ ریټایر show.